و دې وایي که په ښکاره څوک یې په غلا راکوي طالب حکومت کوم سفارت ماله تنخوا راکوي په ورځو ورځو که نری غوښه یا غټه خورمه والله تر اوسه د تړاکو لاسو ګټه خورمه د پېښور پښتون ولس ته سلامونه کوو له همپالنې مو نړۍ مننه کوو ستا پر وجود د لګېدلې هر پرهر نه لوګیا له چارسدي سوات مردان او له خیبر نه لوګې زړونه یې وران شه چې کابل څوک پېښور ورانوي چې څوک دا ستا او یا څوک زما د زړګي سر ورانوي خو پاکستاني سیاستمدار دې نور غوبل نه کوي فضل الرحمن په خوله دې موږ د نور کنځل نه کوي پاکستاني سیاستمدار دې نور غوبل نه کوي فضل الرحمن په خوله دې موږ ته نور کنځل نه کوي فضل الرحمن موږ ته راشن او مواد نه راکوي موږ ته د دې نوره فتوه د جهاد نه راکوي فضل الرحمن د اول خپل ګریوان ته سر ښکته کړي پر پرونې کړي حکومت د لږ نظر ښکته کړي فحشا ګډا سود او شراب یې ولې نه بندول د شریعت خلاف اسباب یې ولې نه بندول زه خود به یې مړي په یوه ورځ کې پړسوب کړی وي خود به یې مړي په یوه ورځ کې پړسوب کړی وي چا چې د بل د بیرغ سیوري لاندې خوب کړی وي نه په عرب نه په عجم کې بل ممنون پاتې دی د پیغمبر اصلي وارث اوس یو پښتون پاتې دی خود به یې مړي په یوه ورځ کې پړسوب کړی وي چا چې د بل د بیرغ سیوري لاندې خوب کړی وي نه په عرب نه په عجم کې بل ممنون پاتې دی د پیغمبر اصلي وارث اوس یو پښتون پاتې دی زه د خاموش اکثریت غیرتي ژبه یم د ابراهیم علیه السلام ملتي ژبه یم زه په پښتو پښتون پالنه باندې سر ورکوم د ابراهیم ملت پالنه باندې سر ورکوم زه د طالوت او د جالوت نه زمانه اخلم ترلو داود علیه السلام نه سرچینه اخلم ارزښت زه د خاموش اکثریت غیرتي ژبه یم د ابراهیم علیه السلام ملت ژبه یم زه په پښتو پښتون پالنه باندې سر ورکوم د ابراهیم ملت پالنه باندې سر ورکوم زه د طالوت او د جالوت نه زمانه اخلم ترلو داود علیه السلام نه سرچینه اخلم ارزښت لري هغه ډارنو او کافر خلکو ته ژوند هیڅ ارزښت نه لري ما او زما په څېر خلکو ته ډېر نه منونکي د تور له څلې وغورځول بلا مغرور د غرور له څلې وغورځول هم سکندر او افلاطون او سقراط وژني زه یې پې مړ کړم اوس زما د سرجلات وژني ته زموږ ستونزې حل کوې شي د شنه چت باداره ای د دې ټولو بادشاهانو نه اوچت باداره هم بهانه کوم هم خپله بهانه سړوم ستا په نامه ستا په سلویې خپله سینه سړوم د ژوند او ځواک مالکه خوله مو درته نه جوړېږي ټولواک خپلواک مالکه خوله مو درته نه جوړېږي ابر قدرت مو دومره لوی دی چې سرحد نه لري پر موږ یې دومره رحم کړی دی چې حد نه لري ته یې لري او دې فقیر ته دې خزیات واچوه د دواړو لپو په کچکول کې مو خیرات واچوه جنت فقط د لالچ او د هوس کور دی هورې غلمان شراب کباب او د هیرس کور دی موږ خو مالکه فقط تا او ستا رضا غواړو له تندرونو عذابونو دې پناه غواړو ستا پر رضا باندې موږ تویې کړې شیرینې وینې دا وینې بدن ستا په لار کې وینې پر موږ رحم وکړه نور مو امتحان ما اخله پر موږ رحم وکړه نور مو امتحان ما اخله د بغاوت او سرکشۍ رانه تاوان ما اخله توبه به نه وي خو له موږ نه یې په توبه ومنه دا سرټیټی مو رانه ربه په سجده ومنه د عثماني امپراتورۍ دبه او دوران راکه په حنیفي فقه ودان افغانستان راکه اختره زه به دې هم سندره کمه په اتڼونو به دې غره کمه راشه دا شونډې خو لږ وخندوه زه یو راځې دې ځله یې وتخنوه دروغجن نه دی پرشتي اختر دی خو په موږ نه دی په بل چا اختر دی دلته چې راشي خپنې ولی تیر شي سای په سکندو وي غلی تیر شي نو سبا اختر دی چارسدي ته بوځو د پیر بابا صاحب میلې ته بوځو په پښتنو باندې اختر راغلی د پښتونخوا په لرو بر راغلی لا آزاد نه یې په اختر څه کوي په پیر بابا او په خیبر څه کوي نه به لاس رکم نه میلې ته ځما نه پیر بابا نه چارسدي ته ځما که دلته نه وي ننګرهار ته بوځو
د مهترلام بابا مزار ته بوزو خوا کې کونړ مخکې لغمان دی د کابل تک زما ارمان دی نشته کابل نه ننګرهار شته دی نه یې د غاړې هغه هار شته دی ځوانان یې اوس هم لا جنګونه غواړي پیغلې دلته خیراتونه غواړي زو به ګردیز غزني قندار په لورې د احمدشاه بابا مزار په لورې زو پکتیا کې لږ دمه به وکړو د میرویس نیکه روضه به وکړو دا ته په خوله کومه وینا لري چپ شه زیارت کول ګناه لري دلته هر رور د رور تربور ولاړ دی هر منجاور په وینو سور ولاړ دی هر منجاور په وینو سور ولاړ دی اختر ته بل نظم و وایا رښتیا به وایي رښتیا اختره اخوره قسم په خپل ښایست باندې ستا د راتګ د هر کلي په خاطر مونږ کړې رنګینې د خپل کلي کوڅې تا خپل رنګین مازدیګر چېرته پرېښو ما د بادار نه پیسې قرض اخیستي څرې ګریوان ته مې تڼۍ راوړي ای سنتي پیغمبري اختره مونږ هم جوړ د آدم له خټې ډېرو قیدیانو ته بخښنه وشوه ډېرو ګناهګارو ته رخصت ورکړی شو موږ لیوني په ثواب څه پوهېږو چې د دعا په وخت دعا وغواړو موږ خپل ارمان په خپله خپو لاندې کړو ستاسو پروا لرو رنګین اختره ستاسو ګناه نشته په مخه دې ښه موږ فطرتي په ویر لړلې ناست یو او اختره دواړه پیسې لاس کې نیسه دلته پټکي دلته خولۍ پرتې دي دا هدیره نه ده زمونږ کلی دی دلته تنې دلته کوپړه پرتې دي احتیاط کوه سپینو جامو باندې موږ د سور رنګ تخم زیات کرلی څه وکړم څه وکړم لاړ شم د بازار په لورې که د شهید لالا مزار په لورې دا ماشومان د دیوالو خواو ته ستا په دې لویه ورځ نهر پاتې دي دا اعلانیه د یوې مور د خولې ده سا اورم په غوږو باندې د آدم زویه د هوا لورګانو راشي یوسف او زلیخا خرڅېږي د اخیستو قیمت یې ستاسو په لاس دواړو وړو بچو یې شور جوړ کړې موږ موږ ښیو موږ ډوډۍ نه غواړو خو موږ د مور د څنګه مه پیلوئ څوک د یوسف خریداران راغلل چا د هوا لور په ساتنه بوتله اسمان د بره نندارې کولې ځمکه خاموشه او د حکم تابع او اختره دا مبالغه نه کوم داسې سوزل په دغه ښار کې وشول اختره موږ ته دعا وغواړه د عرش کرسي د اسمانو مالک نه موږ د دې ځمکې پر مخ چرته لاړ شو هر ځای کې موږ خلک په کاڼه ولي اختره داسې منصوبه جوړه کړه چې وبا راشي او موږ د ټول تباه شو یا د عیسی د اسمانو راکوشي دا د دجال بچي او موږ د بیل کړي یا حنیفه صاحب د لښکرو سره چې زموږ ګریوان د ظالمان خلاص کړي لږ وږ نیومو ډېره مننه